پنجشیر هغه ولایت چې نوم یې تل له جګړو، مخالفتونو او بې پامۍ سره تړل شوی. دا ځل د یو داسې بدلون شاهد دی چې ډیرو یې تمه نه لرله. یو زورواکي مشر بالاخره خپله خاموشي ماته کړه او د پنجشیر لپاره یې یو زبردست اعلان وکړ، هغه هم د اسلامي امارت د واکمنۍ د مشر لخوا. او دا لومړی ځل دی چې دا ډول اقدام کیږي. خو دا د څه اعلان دی؟ دا ولې دومره ځانګړی بلل کیږي؟ تاسو ته به یې تفصیل حیرانونکی ښکاري. بشپړ جزئیات په ویډیو کې تر پایه کتلی شئ. درنو لیدونکو ښه راغلاست. د اسلامي امارت د واکمنۍ تر واک لاندې ملي راډیو ټلویزیون د راپور له مخې د نوموړې واکمنۍ مشر د پنجشیر لپاره د 100 بستریز روغتون د جوړېدو پروژه منظور کړې. د راپور له مخې د ملاحبت الله په لارښوونه د دې پروژې لپاره 148 میلیونه افغانۍ بودیجه ځانګړې شوې ده. د پنجشیر لپاره د دغې واکمنۍ د والي دفتر خبر ورکوي چې دغه روغتون به د دې ولایت د بهارک په سیمه کې په 3 پوړیزه ودانۍ کې جوړ شي. دوی همدا راز ډیروي چې په دې 100 کټیز روغتون کې به د داخله، عمومي جراحي، کوچنیانو، نسایي ولادي، ارتوپیډي، سترګو، غوږونو او ستوني څانګې ګډې وي. همدا راز روغتون به یوه مجهزه اپریشن خونه، درملتون، اکسرې څانګه او د ناروغانو د ناروغملو لپاره د تمځي اسانتیاوې هم ولري. تر اوسه یادې واکمنۍ د دغه 100 بستریز روغتون د جوړېدو د کار د پیل په اړه څه نه دي ویل شوي او نه هم روښانه شوي چې د دغه روغتون د جوړېدو چارې به کله بشپړېږي. دا لومړی ځل دی چې ملاحبت الله اخوندزاده د یو ولایت د روغتون د جوړېدو لپاره بودیجه ځانګړې کوي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.